ټول وروڼو ته مسلمانانو ته هم د هر شي ټولو خلکو ته د اختر ډېر ډېر مبارکباد. الله پاک دې عبادت چې کوم دا قبول کړي روزه. او د تنظیم وروڼو خو زموږ مخکې هم راتلم چې څه قسمه موقع راغلې ده، په دې باندې سخته راغلې ده، ګرمي راغلې ده، یا هر قسمه زموږ چې څه وزده شوی دی مخکې سپورټ کړی دی اوس هم کوو او ان شاء الله راتلونکي هم کوو. وخ پتہ بالکل خصفا لگی کہ ان شاء اللہ تعالیٰ الیکشن میں بخل ٹیم مانے گی نہ خوش حکومت بدل شو اور دی بخل ٹیم پورا کی نہ درنو مردوں نے رچی دی گا 126 دن ماہ کے کمان درنا کھڑے وانو اس پر دی حکم رکی دی نو الیکشن میں بخل وقت پانے انشاء اللہ کی اکا دا حکومت بدل دا دے دا پارا شو دے خلق اللہ دیس ریلیف ورکی اور پدے سلور کالا تیر شوے کہ دیس ریلیف نہ دے ورکڑے دی دے خپلا کارکردگی خلق تا بیان کی چمین کالا کارونا کردی تڑی سن ندی اور باقی چی کم دے نو راتون کے انشاءاللہ نایو کال دا سمر پاٹے دی دی طول اللہ وہ پڑی اتفاق پائن ہو دی چنین دے خلق اللہ بس اکی اس مریدی فرق ہو دی تا آسانی پیدا شی نو الیکشن کا خپل ٹیم نے اور انشاءاللہ وہ خپل کیمپین ہم جاری ساتو و مزا مزا اور دا سے دا گرمی لگا پا دغشی پا ختمی دو شی میں انشاءاللہ روز شپے چی سنگا مخی کیمپین کا امک کشان دے کیمپین مبیاک ہو دا خپل رونو سرون پر رابطہ کی نی اور اس وقت زمین خپائی نو خفگان دینا گئی منگ لجی اللہ پاک اختیار راو لی نو انشاءاللہ چی دی فنڈو نو بدی لگی اور زمین چی کم غص مخ کے ہو اور غصم دے اگر نخپل جیبا منگ لگو اتفاق اتحاد یو بلکی قائم دائم لرے اور اگر خپل سٹرگل چی کم دے اگر جاری ساتے ہیں انشاءاللہ تعالی ان قریب منگ مخپل سٹرگل دوس مناسب جاری ساتے لے دے اور انشاءاللہ چی کیمپین سٹارٹ کو چی منگا حلقو تروزو چی زمونگ رونو دوستانو سرا پا ہر چا سرا تم را تعلقو ناغی جوڑ کری خپلو مرگری سیوا کری چی منگ ورشو و منگ ارے پاٹای کے ایدان کو نو اگا با انشاءاللہ زمونگ دا حلقی دا خلق دا عزت تا پارم خی او زمونگ دا عزت تا پارم خی نو انشاءاللہ زمونگ خبری مروانی دیو انشاءاللہ الیکشن منگا پاٹای نکا.